انك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. د سورة نور اخيري آيات لكي د آداب رسالت نفس الله خلق توحید دی خولی پیغمبر د سنت مخالفت بنا کوي. اولی آداب رسالت ذکر کړو چې د پیغمبر ډیر لوی عزت او ادب پکار دی چې سکار موی نو حتا یستازینو پیغمبر نه به اجازه تخلی چوټی واخلی. او بیا دویم نمبر ادب الله تعالی دا ذکر کو چې پیغمبر با د خپل ځان غونه کې نه غنئ دي کې شک نشته بشر دې انسان دې خود ځان غونه کې بشر به نه غنئ لکه څنګه چې د یو لاس په ګوتو کې سوره فرقي د یو مور اولاد کې څومره فرقي یو سینې نه پیر ولي طبيعتونو کې د زمکه اسمان فرق خیالات او تصوراتو کې د زمکه اسمان فرق. لہذا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځان لا یو لوی عظمت او شان دی الله تعالی دې زمونږ استاد زړونو کې راضی کړي. او سوئی چې کم نارینا زنانا دا الله د پیغمبر مخالفت کوي
نو داس خلق و تبا فتنه را رسی فتنه دیر زیادی دی حدیث کی چه سڑے د فتن مطالق یو فتنی گوری منگا تاسو خوبنیو خدا نوے نسل بورتا مخا مخ کی گی اللہ تعالیٰ دے حفاظتو کی تورز الفتن علی القلوب کالحسیری عودن عودن پیش کول بشی فتنی پزڑنو بانی کل حسیر پشاند چٹائے او د پوزی پکلار پکلار لکه پوزی په دم دم جوړیږي لہذا د کرنګي بد فتنه راضی مختلفی اسیډیر فتنه خو نه ذکر کیږي او چې سړې ګوري نوړه دړ کوي چې سخو ښکار دي ترمذی کی روایت تے یو فتنہ دا فتنہ دا مال لا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام او فرمائل انی اخاف فتنتن زیریگم ير محسوسوم د فتنی پخپل امت بانی چرونو هغه د فتنه د مال د دنیا یو ریس په شوروی منډه به شوروی او هر سړی به یو سیالۍ کی تاسو وګورئ د دنیا دا څومره مشغولتیا چې ده نو دا ټوله دا د دنیا د پاره ده او چې په کم مال حال کې د سړی توجه الله تعالی نه کټ شي د مال له انسان د پاره وبال نقصان وګرځي نو یو فتنه د مال له تر دې پورې چې د خلق بد مال دومره فجاري وګرځي یبیع دینه چې خپل دین به خرڅاینو کوي او سړی وته وي پیسې واخلا پیغمبر په سیدا وای وای بالکل کوي او سړی لا پیسې ورکړې شي چې د قران نعوذ بالله من ذالک اتق توهینو کا نو توهین بکای لہذا د ټولو نړومبای فتنه دا فتنه د مال لا ادا د پیغمبر د مخالفت اثر وای خلکو د الله تعالی منم کنا نعوذ بالله من ذلک رسول الله پکې وایسي او یک پیغمبر را لراولې منم نن داسې خبرې تکې فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِي بس اُدی ریگی هاگا ناری نزنانا يُخَالِفُونَ چِ مُخَالَفَتْ كَي کَ مُخَالَفَتِ دَوْ چِ نَمَنَمْ دے دائرہ اسلام نا خارج شا کافر دے او ایمنم پیغمبر حکم دے او طریقہ دا من میں خکولے نشب دے منافق شب نو گویا کہ پیو سیزبانی دے اسلام دا دائرے نا دے باہر ہوا تو او دا بل دا وجنا دا منافقت بنیاد اگر دے دو نو زکا اللہ تعالیٰ فرمائل فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ پس ادیریگی حاغ تنان ناری نزنان یو خالفون چه مخالفت کئی
ان امره د دې خولي پیغمبر د حکم نا نو د سنه دی ویریږي ان تصيبهم فتنه دا چې وبرسيږي دیته فتنه مالونه ډېر رواني دولتونه اما واقعي د مالونو وګوره په دې باندې به خوشحالي گئی نه چې دا د ترکای باعث دی دا د ترکای باعث نه دی پیغمبر علیہ الصلات والسلام صحابه کرامو ته یو ځل وفرمایل زنی ریګم پدی باندې جتا سبانی با د فقیری نقصانی وګرځي تنگ دستای کې صحابه ایمان نه پرې خو دی باندې غریبانان په بربند یو کپڑا به وسکاو صرف عورت په پټو اباده غریبانان بداسي او چي او بل شاتبو خلوي زبردست انقلاب را واستره دين له خدای را رسول دي نو خزو ته ندي قتلي بال بچ ته ندي قتلي خپل کجورو ته ندي قتلي نو پیغمبر علی السلام وی د سنه یریګم انی اخاف ان تفسط علیکم الدنیا چې دنیا د باندې راوړی د دین یریګم فتنافسوا فیها ابیا تاسو سیالی شروع کړي دیکا دیکی کارونه کوي نو اندیستڑے و خدای ناراض فتنافسوها تنافس سیالی طویلے کی نو انتبسو تعالیکم الدنیا دا دنیا دا زیادتوالی نئے ریگم پتا سبانی دویم فتنہ ابن ماجہ کی دا حدیث و کتاب دے روایت تے پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائل ما ترکت بعدی فتنتن اذر علی الرجال من النساء چې ما د خپل وفات نه پس ما ترکت بعدی فتنتن فتنه نه د پرې خودی اغور علی الرجال چې د الکانو نارینو د پاره ډیره نقصانی من النساء زنانا او سیار دی کې زنانا شي نو لہذا ظاهر خبره د نقصانات خو بکی ادا یو ډیر لوی فتنه ده نسلونه به خلط شي نو چې کله نسل خلط ملت شو نو دینه به نقصان پیدا کیږي نو معاشره ته به ښه افراد ناراضي چې معاشره ته ښه افراد ناراضي نو لهذا نقصان معاشره به خود به خود ګنده کیږي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل دویمه فتنه دا فتنه د الکانو د جنکو د اختلاط تا مخلوق تعلیم نظام دا یو ناسور دی مسلمانانو د پاره ادا د یورپ را منتقل شوی شی دی لہذا په دې سره اخلاق برباد شول الله تعالی دې زمونږ استادو په حال باندې رحم وکړي دغرنګي دریمه فتنه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دا زمکه دا فتنه دا تاسو ګورئ د دوه ورونو جګړه په سبانی و دا غزمک بانی دی مشکات کی او روایت تی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے
لا تتخذوا الضيعتا فترغبوا في الدنيا زوی غوی لیکی گی زمکیتا نو ظاہر تا چه سڑے گوری نو مانے یوشان تا جوڑی گی خو چه سڑے سوچو گی نو حقیقت واضح دے وی زمکا ماخ لئی حالانکہ زمکا غستلو کسا قباحت نشر عشتے و نور فی فترغبو فی الدنیا یعنی جنجال کی بون خلی دی دریو سیزونو سر جنجالاتی یو زر دے یو زن دے او بل زمین دے زین ادری وڑا شروع دی زر زر زمین زر سرو زرو سپینو زرو تا ہوئی اپا لاس پانی دے زنانا دا سروز رو بنگڑے واچے یو پلا را بانی دی یوا دے لڑے شی او زمانگ دا ماحولونا دا آیا دا عفت تی کنی پلاس بانی شین پریگ دی زن دنیا کی دا سور جگڑی چی دی نو دا پا خزا بانی دی زن خزے تاوی زمین ټولی جگړې پزمکا بانی دی نو جنجال دوم یو فتنه وګرځي سلورم نمبر فتنه پیغمبر علیہ الصلات والسلام او فرمایل انی اخاف علیکم من ائمه المذلین چې زیری ګم پتا سو بانی دو گمراہ پیشواہانو نا علماء سو ناکار مولایان پیرانی سو ناکار پیران خلق تباکو ددی وجن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کری دا اللہم ارشد الائمہ والمؤذنین خدای امامان پنی غلار روان کی مؤذنین چی در ٹیم نمخ کی بانگ نوئی اللہم ارشد الائمت والمؤذنین لہذا غلط عقائد در خلق و نظریات خرابول خلق پکند و سرکول یا خلق جنگول او پارٹی بادائی جوڑول دا ټول نقصانی سیزون دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل زیاریگم پتا سو بانی چو گمراہ پیشوان دا بانی را نشی او عقائد دل خراب نکی دین دل خراب نکی نو فتنی دی ریزیاتی دی کل کل فکر غریبی فتنہ وګرځي اللهم انی اعوذ بک من فتنۃ الفقر غریبی فتنہ وګرځي دا غریبای د وجه نه انسان بیا ګناونه کوي وای پیسې دراشي چې په کمال راي کفر یو فتنہ دا الله تعالی دې موږ او تاسو د دې فتنو نه بچ کی دی وخت سرا د باد صحافتونو میو فتنه را صحافت خودی د پاراو چې امت ته صحیح خبر ورکړی شي نو لہذا د صحیح خبر په ځای باندې غلط خبر ورکول دا میو فتنه وګرځیدا الله تعالی دې دغرنګي د فحاشي او عریانی چې د نت او د موبایل په شکل کې او د نورو آلاتو په شکل کې امت تړواندې کیږي باندې زنانا نارینه دا کار کوي چې غلطه خپل وسنګ خوځي دا یو تربيت کوي دا مې یو تربيت تر خلکو پای سره ماشومان نارینه زنانا اخلاق تبا کیږي دا ټول فتنې ځکه دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو د تعلیماتو مخالفت دی
او قم قوم چې خیر خوا سره دا کار کوي هغه باندې هم د کسي حالات را دي چې د کوم حالاتو نمنګا تاسو تیریږو داسې بادشاہ انسان باندې راشي چې هغه رحم او کرم نه کوي ریایا او نه خبريږي نه ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم بدا دعا کول اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا خدای موږ باندې مسلط کې هغه بادشاہان چې موږ باندې رحم او کرم نه کوي او بیا به وی نعوذ بک من الاعداء خدای ز پناه غواړم د دشمنانو نه د دشمنی خدای پاک ته چا دشمنی نه پیدا کړي دا یو ډیر لوی فتنه هر څو د سړی نه لړشي او پیغمبر علی السلام با وی اللهم لا تجعلنا فتنه للكافرین خدایا د کافرانو د پاره به ازمیخ مگر دې مونږ ازمیخ یو ټول دنیا کې مسلمانان وهل کیږي ټکول کیږي په سالمه دنیا کې دا خلک د دې عیسایانو نه او بعد ټیم کې د غیرو نه خوشحاليږي تاسو یقینو کوي د خدای کتاب تناسب حدیثو سپری خودی ندی دا ډیر ناکار خلک دی دای چې په یو ځای باندې تسلط جماو کې او پورا قابو شي اونلز باندې چې کله دای عیسایان قابو شول دغه خپل خپل خلکو د ابن عربی هم د دې اونلسو د ډیر ښه خبرې کړې دي یو خبر ادا کړې ده چې کم سړی یورپ کې پاتې شو دکی جفارا شبی مروتی دا قدرت شان دی پہیچھائی کارنی کروانی کی دنیا یو چل پیرے دروانا جی خود دا دروازی تنی خیری بس چھ دا دروازی تنی را رسید لینو سالم دنیا بانے دی اور بنے گی دا دی یورپی اخپل اثر دی اچھے کل پدا غضائی بانے قابش فل ولکونو مسلمانانی وجلی دینو علالول زبحقول وجل خدای تاڑو سکار نخکاری او سو تختیدن عبد المومن یو لیکوال لے اغو یول زر افراد پاتی شو او یول سو زرو تے غاڑی تا سلیب زوان کڑاو او زمونږ په طریقه به عبادت کوي مسجدونو ته تالې درزګاونه باندې وی زمونږه کې عبادت به کوي کولې شي خډېره خلا او کله شي کولې نو چې څنګه حال د مخکینو شه د کسي بستا سوی د عبدالمومن وی زمونږ کور کې د مامور او پلار په پټه باندې به ماته تعلیم راکو او ځان به یې صحیح شو کو یعنی بل ته به داخ کار کول چې مونږ واقعیت نه سایان یو او کله چې زه بلوغ ته ورسېدم ستالیمې مال راکو نو بیا یې زه بهر کړم بیا دا ټول احوال لیکلې دي نو لہذا غیر ډیر خطرناک قوم دی دا د دینوم دشمنان دی او د مسلمانانو د دنیا هم دشمنان دی د مسلمانانو د عزت او د ناموس هم دشمنان دی پیغمبر علی السلام خواسه نو وی لا تجعلنا اللهم ای الله لا تجعلنا مگر دمو فتنة للكافرين لوبټو کې د کافرانو کله سکولونه جوړي کله هسپتالونه کله کالجونه
کله کلونی تقسیمې ماشومانو کې ولې اپ ماشومانو باندې مهندی د دې شاته ډیر سيزونه ای د الله کتاب مونږ پر خوده ده د پیغمبر علی السلام دا ویدار صرف تر خلی تر هدیو نو فتنو ته غو ټینګیو الله تعالی دې زمونږ استادو په حال لقمو کې فليحذر الذين فكروا فليحذر پس اودیریږي هغه تنان يخالفون چې مخالفت کوي زماده امر ازماده خبرو زماده تعلیماتو ان تصيبهم دا چې وبرسيږي دغه خلکو مخالفت کوونکو ته فتنتن فتنی اصرف پدی بانی بنخلا سیگی او یوسوی بهم دا چی اوبر سیگی دی خلکو تا دردناک عذاب رونو دم روینه بطویگی چلارو کسو کی ببئیگی اللہ تعالی دی زمانگا استاسو پا حال لقمو کی دا دین با دیر لوی دردناک عذاب سی او یصیبهم دا چور سیگی دی خلقو تا دردناک عذاب دا آخرت عذاب خو پخپل زی دی دنیا کی دا عذابونو مختلف شکلو ندی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو روایت کیو فرمایل زمان پس با وہ امت کی دیر دجال پیدا کی دیر دجالا لومبه دجال پکې مردا غلام احمد قادیانی دی قادیانی صحیح طریقې سره کافر دی او داغه په کفر کې چې څوک شک کوي دغه سړی هم کافر دی لہذا د قادیانی په کفر کې بالکل شک نشته ګوې کې دا کې د سادل پکار دی دی یوهودو نه خطرناک دا قادیانی دی او د عین پاکستان پترو باندې هم دا قدیانی کافر قرار متفقون علیه کافر در رتول نرنبای فتن دجال چی دنو دا مرد غلام احمد قدیانی ہو اللہ لیٹرین کی مردار کڑو ویدب ایام مدینہ کے مریگم ایام مکہ کے ان تسویبهم فتنتن او یسویبهم دا چی اوبر اسی گی دیتے او فتنہ او یسویبهم یو برسیگی دیتا عذاب درناک الا ان للہ ما فی السماوات خبردار یقیناً دا اللہ پا واقع و اختیار کی دی آغا سچی پاسمانونو کی دی او پزمکہ کی دی پا ٹکنالوجی ٹمبم بانی با اعتماد نکوئی چکل صحابو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیو خبر مخالفتو کو پو احد کې او کوم ډیرای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي و چې دې ودرېږي او تر سو پورې مان نه دی ویلي چې را کوشي تر هغه وخت پورې باندې را کو دیږي سکسانو وی اوس خو هغه پتیخ تبانی دي لہذا د پیغمبر مقصد خدا او چې سو پورې غلبا او فتحا نی حاصل شوي نو غلبا او فتحا حاصل شو وی کافران تختی او سامانون پاتی کی گی وی دی چی کتا کچو چی غنیمتو نوارو دا یو سو کسانو دمرا لوی نقصانو شو او یا کسان شهیدان شول دیر اونی ولی شول تردی پوری چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم تکلیف ملاو شو نو لہذا دا دی وڑو کی خبری دا مخالفت نجی جواب و یوم حنین اذ آجبتکم کثرتکم فلم تغنی انکم شیعا حنین کی بعد کسانو بی منگ دیریو یو منگ آگا وقت کی بیلات نرے کڑے جی کلے لگو نوز خود خدای فضل لے وی خدای ترا او جب خواک رانا گئی بعد خبری خدای نا خواک آئی اللہ تعالیٰ پچھتا میدان مانے پاتے کرو لہذا دا عرص دا اللہ تعالیٰ دی
که یو سړی سره کا ټیکنالوژي برابر ده او الله جمع وکړه ایس کاربن کیږي دا الله مدد بنیادی دی نو چې کوم قوم الله او دا الله رسول یې کی هغه قوم به حیران او سرګردان وي نو وی فرمایل الا ان لله خبردار یقینا د الله په واک او اختیار کې دی هغه سج اسمانونو کې دی او زمکه کې قد یعلم بتحقیق سر الله خپی جنې ما هغه ها حالت چې تاسو په کمیا باندې یې الله تدار سړی حالت معلوم دی خلق وای وای دجال پسې به خلق څنګه منډي وای دجال پسې بوم دک سے منډي وای لکه را تاسو چې باندې خلقو منډي وکاتی د وړو یو پالتی پسې بیندل لز غززي پینزل لس میلا نو دجال چې سرس پین ورګي ولې هغه پسې بنځي قد یعلم ما انتم علیه پتا کی سر الله خبو د پاغ حالت چې تاسو پاغي باندې یی و یوم یرجعون الیه او پک مرض باندې جو واپس کړی شي دا خلق مون ټول با الله ته مخامخ کیګو نو الله به یو یو تن ته وی تا دا کړو تا دا کړو لسونه بوم وی سترګې بوم وی وګونه بوم وی خپی بوم وی فَيُنَبِّئُهُمْ نو خبر بور کی اللہ تعالی دی ناکار خلقو تا چی اللہ دا اللہ رسولی پر خودو غیر اللہ عظمت اسڑک ارادن نو نو دی تبوئی جستا سو خدا دا عملو نو اللہ نصبت لدی اللہ تا دا ہر یو سڑی انفرادی حال دا مخیط دے و اجتماعیو شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ بدوری بازیا کی وہی شر و فتنہ دا پیوسو کس مبانی دا یو شر و فتنہ دا رچن انسان اخلاق خراب شی دا اخلاق چی خراب شی بس دا دا نطول نلوی فتنہ دا جیو سڑی پلور بانیو میلے نکی روزانہ اخبار آو رہی ګورې چې سکی کی دنیا کې چې کله د انسان اخلاق خراب شول دا د ټولو نه لوی فتنه را دویم نمبر فتنه چې شیطان دومره تسلط وکړي من حیث الجماعات ټول قوم خراب کړي دا الله مدد اوچت شي داسې قوم سره الله مدد بیا نه کوي نو دا هم یو فتنه ده چې به حیثیت قوم انسان تباہ و برباد شی درم نمبر شر و فتنہ با قرب قیامت کی قرب قیامت کی با شر و فتنہ دائی چی دا خلق و شکلو نو مسخ شی نو لکا دی وقت کی خوش شکل نده مسخ اخلاق خراب دی شکل برابر دی خخ کولی گیرا که گیر نینو نور دا مسلمانای خبری او دا دیندارای کارونا خودن نه بگڑاو او قرب قیامت کی بد بہر نوم سڑے بگڑاو شی خراب بچی مز خبر آجی مختلف شکلو نه بشی سوک بد سو شکل اختیار کی سوک بد سو دا با قرب قیامت کی کیگی نو دادرے کس مشر شو اللہ تعالیٰ دی منگو تاسو دا ہر شر و فتنے نه محفوظ کی نو وی فرمایل فلیحذر الذین آپس او دیری گی حغتنان یخالفونا اچ مخالفت کیان امری دا پیغمبر دا حکم او طریقی ان تصویبهم دا چ اوبرسی گی د دی مخالفت و جنا دی خلق تا فتنتن ازمک پتنی کسما کسم فتنی او یسوی بهم او دا چ یادا چ اوبرسی گی دیتا عذاب دردناک الا خبردار یقینا اللہ واک اختیار کی دی آغا
چپوسیگی پاسمانونو کی دی پاسمانونو کی او پزمکا کی قد یعلمو پتا کی کسر اللہ تا پتا دا حالت چی تاسو پا کمبانی دا حالت تا مسلمانانو نو پکار چی کم حالت کی دی دا حالت تی بدل کی کنینو یوم یرجعون پا غرز بانی یرجعون چی واپس کولی بشی دا خلق لوی اللہ تا فَيُنَبِّئُهُمْ نُو خَبَرْ بَوَرْ كِي دَيْتَ بِمَا پَاغَ مَلُنُو چِ دَيْ كَرِ دِي اللَّهَ او دَ اللَّهَ رَسُولُ بَدِ خَلْقُنَ گِلَمَنِي نو دنیا کی او انسان تاو سم وقت دے چِخ پل جون برابر کی دنیا کی انسان اللہ عمر دا کولی شِدَ اللَّهَ رَسُولُ والله الله تعالى بكل شيء عليم بار یو سیز باندې پوه دی یو تقوی دی سوالو کې څومره ملکونه چيري کزمون بادشاہان دیو کرے آیا دی خدای اتحاد اتفاق زمون نصیب کی خدای اتحاد اتفاق نصیب کی الکفر ملت واحد کفر یوم مٹے دے مسلمانان ٹول تس نس چنگ ونگ دی خدای دا مسلمانان ٹول یو دائی کی بادشاہان دا مسلمانان یو دائی کی خدای دا نفاق نمنگ بچ کی خدایا دا نفاق نمونگ بچ کی صحیح مسلمانی زمونگ دا ٹولو نصیب کی مردگان دا اسلام دعا کی یاد کی چی اللہ قبرون دا جنت تا باغا چونہ باغا چکی دا مرحوم وفات شوی دا خدایا قبر دا جنت تا باغا چونہ باغا چکی منازل و مراتب ورد آسان کی سوال و جواب پہ آسان کی قدمون جمعو کی سمر مردگان دا اسلام چی دی خدای ټولو سره د آسانتیا د یو سره معاملو کې مونږ ژوندۍ خدای خپل ځان ته متوجه کې ملګری ډیر بیماران دي د درس ملګری هم ډیر بیماران دي کلی کې ځای په ځای باندې نورو کلو کې هم بیماران دي ټول دعا کې یاد کړي چې الله ټولو لسیتې کاملا عاجل مستمر ورکي خدای د مونږ یو مدارو د ټولو وګرځي خدای دا آزمائشونو تکالیفونو موږ بچ کی کم ټیم کې خدای ته زمنګ نه ساخلی دا عظیم کلمه په جبه باندې جاری ولري چې لا اله الا الله محمد